بس ما په پلار باندې وای فایرینګ وکړو او خپله نشه شو زم بچپن مینه وجی ملکه مور او پلار مور تړون کړو چې دا بس تا خزې دا ستاره پاره ده چې زمانه تقریبا سه دوه ورځې کشره او چې زما چې پیدا شو ما دوه ورځې پس کش انګلیش کې دا د کم پوهنتون نم کړی دی پېښور یونیورسټي نم بی ایس انګلیش کړی دی دا ته یاد دی په کم مدت کې کړی دی په کم سن دا سن جوران می چین می کې خا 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 نشیب نشه دی ولې شروع کا سو وجه شوا بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت مند یو ځل بیا سیف هینڈز فاؤنڈیشن منشیات ہسپتال دا جی دلته دی دا د مدرسې نه مدرسه دا د جمعات نه جمعات ته دا دی د لپاره یو لوی مدارس ته چې دی دی پکې کیر کونسلنګ کیږي اوس د کړه کیږي دا سړی جی د پېښور پوهنتون نه بی ایس کړی دی په انګلیش کې او د دې سړی د ژوند د کہانی نه دا یاره داسې عجیبه غوندې ده که وایې ورئ که نه نو زړه به مو دردېږي او د دې د ژوند د کہانی تاسو نه اورو دا په نشې باندې را واوړېدو څنګه را واوړېدو چا را واړولو دا دې نه تاسو واورئ ړومبی راته خپله نامه ووایا خلیل الرحمن خلیل الرحمن صاحب خبرې به لږې تیزې کوئ بی ایس ایم په څه کې کړی دی انګلیش کې انګلیش کې دا د کم پوهنتون نم کړی دی پېښور یونیورسټي نم بی ایس انګلیش کړی دی دا ته یاد دی په کم مدت کې کړی دی په کم سن دا سن جوران می چین می کې خا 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 نشه دی ولې شروع کا سو وجه شوا انسان دی که نه دا دې کتونکو ته لږ ووایه دا جی بچپن نه به زما رشته تړلی شوی وه تر لور سره او هغه چې کله ما واده وکړو نو واده نه پس ما ته پته ولګېده چې زما نه مخکې د دې چا بل ترزوی سره مې مینه ده هغې ما ته صفا وویل چې زه تا سره مینه نه کوم هغه سره مینه کوم ما هغې له طلاق ورکړو او هغې نه پس ما په پلار باندې وای فایرینګ وکړو او خپله نشه یې شو نو ایسه ستاسو مینه وه زم بچپن مینه وه جی لکه مور او پلار مور تړون کړی و چې دا بس ستا ښځه دا ستا لپاره ده چې زما نه تقریبا سه دوه ورځې کشره او جی زما چې پیدا شو ما نه دوه ورځې پس کشره صحیح صحیح د دې واقعي څونه ټایم وشو چې دا تاسو سره دا کومه دا واقعي مخې ته راغله یاره جی دغه 12-14 ساعت به کېږي 12-14 ساعت نو بیا تاسو دې نه بعد بل واده وکړو نه جی نه بل کوم او نه به وکړم او نه به په ښځه ذات اعتبار وکړم او جی زما تا ډېر بلا کتونکي ګوري څه ورله ویل غواړي زه دې له دا وایم جی چې اول څوک واده کوي نو اول سوچ سمج کوي او هغې نه پس بیا واده کوي نو ژوند کله کله انسان زه خو وایم موږ خپله کله ناکله تنهایی ډېره خوښه یو په تنهایی کې ډېر سکون هم وي تنہائی خوخ ہے تنہائی کی سکون نہیں بھیجی تنہائی درد دی تنہائی درد نہ جوڑی گی اور چکل سڑے دردی گی نو درد دا پارا بے علاج سی دوائی اور زمون دا پارا دوائی جی دارا بس دا واو رے گورے دے دا خبر رے گورے دا دا واو خو رے او بل دا جی چی کسوک وی چی تنہائی نو تنہائی اگا خلکو کڑی دا جی چی آگی دی دنیا دا پار سپری خیلی منگ با دی دنیا دا سپری دو زمونږ سره خو همدغه لوفري ده تماشه ده او ټوپک دی او هیروین دی منشیات دی او بدماشي ده او خشماشي ده او پیسې وړول دي نور خو موږ سره څه شته نه موږ به څه پرېږدو هغه خلکو چې کم دی دنیا باندې خلکو ته پرېښي دي د هغې په نقشه قدم باندې روان دي د آخرت او د دنیا دواړه کامیابي حاصلوي نو خفه کېږي کله کله ګورې یاره د ژوند ته هم ګورې د حالاتو ته هم ګورې د دې خلکو د بدلون ته هم ګورې چېرته د خلک هماغه دي خو رنګونه بدلوي نو دا خو جی انسان مثال میوه په مثال دی جی کله ریټ اوچت شي او کله ریټ کم شي جی نو بس رنگ به ځکه بدلی چې کله میوه قیمت زیات شي رنگ شوخ شي او چې کله میوه قیمت کم شي رنگ کم شي شاعری خوخه شاعری مې نه دا کړی جی بیخی نه پښتو اردو یوم نه خوخه رحمان بابا جی خوخوم جی یو سو شعرونه در رحمان وینا به اله در پیا شي چې دی یو دیوال ته مخ بل ته دی شاشي بتا یو شعر را دی دا ستاسو ژوند دغه کہانی دا خو رښتیا ده کنه حقیقت ته جی صحیح شو